Τσιμπαχούν και ο Νεραβάνι. Α πω και χούν πω σε ρε γεια σου. Ζα. Απέλ. Αβέλε ζωλό γεια σου. Forest Department τη τρεφα. Ιωσού Χαβρί Καβέλ Βάρντα. Αγί τσιμπαχούν βουνιάδι. Χαβρέ δε. Παρούν διπιώσε. Πατε καλάμ και green top. Βουιούκαλι τα ραγαλιού. Ιωσού Μασχαλάνο Σαράτα. Ζαγκάλ αμάν λεχά σαράγε μπάς μου βάση τα χρήου. نو مشرانو د امن په لحاظ سره هغه سره د غلوز واده کړیو چې گرین ټاپ چې کوم کلی دی هغه کلی کې به مونږ سنه سینه زمونږ کوم چک پوسټ پټک په نوم یادیږي نو هغه د تحفظات لپاره مونږ سنه سینه هغه ځای کې پټک او چک پوسټ اچولې دی او هغه څوکیداری د خپل جیبه قومي شکل باندې ورګړې شوی دی نو ډی بی او صاحب مشرانو سره هغه خبره باندې بس مباسطه وکړو په هغې کې چې کوم دی نو مشرانو هغې ته واضح الفاظ سره وویل چې بویو گرین ټاپ کې چې کوم کلی دی هغې چې کوم دی نو فرسٹ باؤنډری دی هلته صنعت سینه زموږ چک پوسټ د فارسټ ډپارټمنټ سره هغلته منتخب شوې ده نو هغې چې کوم څوکیدار دی هغې تنخوا دغه گرین ټاپ غریب عوامو ورکړې دی نن ورځه پورې ورکو ورکړې دی پرون ډی بی او صاحب راغلی او گرین ټاپ کلی کالام بویو ته هغې سره وضاحتي خبر وشو چې دا کم فرسٹ چک پوسټ دی گرین ټاپ کې دې کې مونږ سره هم تاسو تعاون کوئ او مونږ قوم هم د دې ځنګل تحفظ او حفاظت کوونکي یو نو هغې نه علاوه ډی پی او صاحب د قوم نه علاوه د قام نه علاوه په خپله راغلی دی خپل د آریانی ډپارټمنټ چې کوم دی نو څو ګټانو سره راغلی دی په دې بویو کې زموږ او د آریانی چې کوم متنازعه معامله ده هغې په باؤنډری کې څوکې هغې چک پوسټ جوړ کړی دی او هغې سره د فارسټ ډپارټمنټ آریانی چې کوم کسان دي هغې ورسره لاس دی نو هغې هغه ترو سره هغه مسایل هغې اوچت کړی دی او زموږ د گرین ټاپ او د آریانی چې کوم مسایل دی مشترک شړای باندې هغې په حدود کې هغې پاټک د بویو په نوم باندې اچولی او چک پوسټ جوړ کړی و لہٰذا بویو چې کوم درې فرقه دی نلیور جافلور او درې خیل درې فرقو مشترکه اتفاق دی چې دغه ځای تنازع دی مونږ په دې کې د آریانی آریانوالو د طرفه دا چک پوسټ مونږ د قابل قبول نه دی او ډی پی او صاحب هم چې کوم دی نو په دې یو پوینټ باندې به کمی کړی دی او هغې په دې عوامو نه خپل کمی معافي غواړي او عوام په دې پاټک او په دې چک پوسټ کې ډی پی او صاحب سخت مخالفت کوي او دغه پاټک او دغه چک پوسټ گرین ټاپ چې کوم فرسٹ حدودا ټاپ کې دی دا مونږ انشاء الله جمع کوم دا چک پوسټ او دا بورډ چې کوم دی نو هلته وړو او دغه ځنګل امن خوښو دغه ځنګل غیر قانوني کټایانې مونږ نه خوښو او دغه ځنګل تحفظات زموږ ټولو قوم اولنی فرایض دی ټول تابعدار دی او چې کوم دی نو دې پاټک سره آریانی والو سره زموږ متنازع دی دینه فتنه او فساد جوړیږي لہذا ډی پی او صاحب ډیر اهم غلطی کړې ده چې بویو کالام گرین ټاپ عوامو نه علاوه د آرینوالو یو څو جاګیردانه انداز سره دا پټک اچولې ده لہذا بویو گرین ټاپ چې کوم عوام دی دا دیو ته قابل قبول نه دی ځکه چې لہذا دې لپاره دا به سوال فتنه او فساد شي نو د دې پوره قومو جوابدار او د ډپارټمنټ دا ګورنمنټ چې کوم افیسرز دی وادي کالام او وادي آریانی چې کوم نقصان او تصادم وشي نو هغې ځوابدار به ډی پی او صاحب وي دا پاټک اوس مونږ انشاءالله جمله قوم دا اوچتو او گرین ټاپ کوم حدود کې حل ته لګو چې دا ځنګل او دا قوم امن کې شي او باقي اختلافات رانه شي په دې زمونږ امن دی دا زمونږ عوام عوام دی او زمونږ عوام دا اتفاق دی پرون زمونږ ایګرا خندر کنه کی اتروڑ والا کلام والا کم مسئلہ پیش وی دے اغه مسئلے کی دغه افسران کم مشران جرګی بطور یو قسم نو افسر د دراغلو اغه سوال غانو سره ملو شو وی دے دا پټک اغه لګولې دے لیکن عوام دا خبره کوي چې مونږ دې پټک دوزګار نه یو دا پټک زمون پټک نه دے زمون حکومت ته دا درخواست دے افسرانو ته دا درخواست دے چې دا پټک عوام مونږ اوچتو او تاسو سره ملاویږو زموږ کالام کې کم وګنه فسادونه شوي دي دولس دیارلس مړی شوي دي دا ګپ نه دی هغې په ټینشن کې یو او حکومت ته زموږ دا درخواست دی چې دا ټینشن موږ ته مو جوړوي السلام علیکم
آرام سه بذار آرام سه لکیرا. میگیم میگیم بون دیپاچ. ارشد تو همه یه بجای با ناجا بجای ناجا لالایی جبا ران جلا گیر مرو جلا گوند Oh, yeah. I'm going to go to the hospital.